کارل مارکس په 1915 دیش کې د هغه د پلار هنریک مارکس په خوخه د بون یونیورسيټي ته د قانون د زده کړې لپاره لاړ. دلته کارل مارکس د یو پوئټري سرکل یا د شاعرانو د غونډې غړی جوړ شو، د کوم چې د دغه وخت مشهور جرمن شاعر امانول ګابل هم ممبر و. کله چې هغه 13 کلن شو، دغه وخت هغه د خپل ماشومتوب د یو ملګري جین سره په مینه بوخت شو. دا هغه وخت و چې مارکس پکې په ګڼ شمېر نظمونه ولیکل. په 1916 کې مارکس وړاندې د خپل تعلیم جاری ساتلو په غرض د برلن یونیورسيټي ته لاړ، چېرته چې مارکس د نوموړي فلسفي هیګل د خیالاتو سره متعارف شو او د هغه په نوم جوړ شوی تنظیم ینګ هیګلین سوسایټي ممبر جوړ شو. د کارل مارکس د وینا مطابق دلته هغه د قانون مطالعې ته زیات پام نه کوو، ځکه چې هغه د فلسفې او تاریخ مطالعې ته ملا تړلې وه. دا هغه وخت و چې د مارکس مینه کامیاب شوه او مارکس او جینې د واده په مقدسه رشته کې وتړل شو. د جینې کورنۍ د دې واده مخالفت کوو، سوا د هغې د پلار نه څوک چې د سوشلیست ذهنیت خاوند و او په دې وجه د مارکس نه متاثر و. د واده نه څلور میاشتې پس مارکس او جینې فارس ته لاړل، کوم چې دغه وخت د سوشلیست خیالاتو مرکز و. دلته مارکس د فرانس او جرمن د ورکرانو په تنظیمونو کې ګډون وکړ، چرته نه چې د مارکس د انقلابي ژوند ابتدا وشوه. د فریډریک انګلس سره د هغه لومړی ملاقات هم دلته وشو، څوک چې د هغه تر عمره ملګری پاتې شوی و او چا سره چې هغه بلا څېړنې شریکې کړي دي. دا وخت مارکس د خواریکښو د یو سیاسي تنظیم ضرورت محسوس کړ، نو په لومړي ځل یې د پرولتاري پاسون غږ پورته کړ، د کوم په جواب کې چې د حکومت لخوا لمل کو شړل شو. 1915 د پرورې په میاشت کې مارکس برسل ته لاړو. دلته هغه د فیسټیمولوژي یعنی علمیاتو او انټولوژي یعنی وجودیاتو په موضوع کار وکړو، کوم چې د هغه انسانیت ته په پریخي علم کې ځانګړی حیثیت لري. د مارکس او انګلس فکري هم آهنګۍ هغوی په شریک ریسرچ کولو متفق کړ او دلته نه هغوی یو ځای ریسرچ پیل کړ. د هغوی ړومبی شریک لیکلی کتاب د هولی فیملی، کوم چې د هیګل د ایډیالیزم تنقید دی، دا هغوی دا وخت ولیکه. د هغوی دویم شریک لیکلی کتاب د جرمن ایډیالوجي په 1926 کې مکمل شو. په دې کتاب کې هغوی د تاریخي مادیت فلسفه پیش کړه. د تاریخي مادیت فلسفه په اسانو ټکو کې دا څرګندوي چې انساني سماج د یو مستقل بدلون سره مخ دی او کوم څیز چې بدلیږي هغه تاریخ لري. اوس سوال دا دی چې د انساني سماج دا بدلون څه مخصوص قوانین لري او که دا بدلون حادثاتي وي. مارکس وایي چې د انساني سماج بدلون د پیداوار د مادي قوتونو د بدلون نتیجه وي. دا پیداواری قوتونه یعنی آلات پیداوار او ذرایع پیداوار د انسانانو ترمنځ داسې رشتې جوړوي کمی چې د پیداواری قوتونو سره هماهنګ وي. بیا دا پیداواری رشتې د انساني سماج د پرمختګ د پړاو تعین کوي. دلته موږ په دې نتیجه رسو چې د انساني سماج د تاریخ بنیادی عنصر د پیداواری قوتونو بدلون دی، یعنی د انساني سماج تاریخ د پیداواری قوتونو د تاریخ نوم دی، نه چې د سو بادشاهانو قصې. د پاورټي آف فلسفي نومي کتاب هم مارکس په دې دور کې مکمل کړ. په دې کتاب کې مارکس د معیشت په حواله خپل نقطه نظر وړاندې کړ. په 1928 کې مارکس او انګلس د کمیونست لیگ دپاره منشور لیکو.
کمچی کمیونیسٹ مینیفیسٹو بلل کی پدې منشور کې مارکس او انگلز د سیاست او معیشت متعلق یو انقلابی نقطه نظر دنیا ته وړاندې کړ. هم پدې کال د یورپ په مختلفو ملکونو کې د انقلاب چغې زور ونیسو او کله چې په آسٹریا او جرمنی کې انقلاب وشو نو مارکس جرمنی ته واپس لاړو. سو وخت وروسته مارکس واپس فارس ته او بیا لندن ته لاړو چرته چې هغه خپل باقی ژوند د جلاوطنۍ په شکل کې تیر کړی دی. دې وخت کې به مارکس د نیویورک ډیلی ټریبیون دپاره مختلف مضامین لیکل. د 1350 نه تر 1350 پورې مارکس د سخت معاشي بدحالۍ سره مخ و، ځکه چې هغه او د هغه کورنۍ د ملکه شړل شوي وو او د هغوی جایداد ضبط کړی شوی وو. خو د هغه ملګري انګلز به په دې وخت کې د هغه سره ډیره مالی مرسته. Obrigado.